بيقناتي قنانجر شي حغزم بيكسورتي هزار شي حغزم تي تبا بدل شوي زغري حغايا ما ستاب سفرت نقدم زخم اجيبايا ما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومیت لم تک بدل ٹک ٹاکم ازمنگا بوئے دا سپر اشتی دیز یت ہستری ازرن ناغلے ما خاص بنیر بیر خزی گیتا او ازل تا ما ہم تے یو مینوال سرا یو ویڈیو کما نو دبر تا شیرو مچی بی گنا چی گنانگار شی ہاغزم بی کسور چی ہزار شی ہاغزم ما تروس لا جانان لیدلے نہ دی بجانانه چې بدنام شي هغه زين او سترګي کا خطر راځه اے ملامت راځه بي جرګي بي مرکي بي سوال مين تر راځه مینا پتن درولا خپل اده تر راځه او کچا قبول نکړو ادله پتن راځه او تبا بدل شوي زغوري حاغه يما ستاب سفر كنا قدام زخم عجيبا يما اوف اي هاي نو ماين ديكلام سو دسم رساده يما لر لذي كبر لذي زبتا سر يما